سلام درنو لیدونکو، ویکیلیکس د امریکای د استخباراتي ادارې یو پټ ریپورت خپور کړی دا دغه ریپورت د اوچته کچې د کسان وژنه یا د مهمو عناصر او اهداف نوم ورکړل شوی دا. امریکا له 2001 کال وروسته تر 2009 کال پورې په مختلفو هیوادونو لږې ډلې په افغانستان کې د لوړپوړي د مختلفو ډلو لوړپوړي چارواکي وزل په دې تړاو معلومات سی ای یو بل سره یا د امریکای له حکومت کې شریک کړي دي. په خپل دې باندې اسناد راغون کړي وی کې لیکس خبره کړي او په بنسټ باندې په دغه ریپورت کې ویلي دي چې په افغانستان کې د طالبانو مشران سم نه دي په نخښه شوی او هغه څه په نخښه شوی دي په دغه ډلې باندې اغیز ډیر نه کړي. منفي پوینټونه هم دغه عملیاتو درلودل او مثبت پوینټونه هم درلودل. په منفي غو کې دا او یا دغه کسانو دی وژنې دینه اغیز خبرتیا ته دوی اشاره کړي ده سی په دې سره دغه وسلوال ډلې لکه طالبان بي اغیزي پر نه کړی یا کمزوري سوي نه دي او دوی سره نور هم لاټړ زیات سوي ده. دوی کې د مشرتابه خلا نه درمنځ سوي او د خشونت ډول او کچه هم د دوی د مشرانو په وجه نه سره پورته سوي ده او مثبت پوینټونه د دغه عملیاتو د په ګوته سوي دي. مثبت ټکی سی خول سوي غدا دي سی دوی د لب د لاند محل لپاره دوی له مشرتابه به برخې سوي دي او یو ګډوډي دوی په لیکو کې رامنځته شوې ده. یو څه اغیز پکړې ده او اړیکې دي لند وخت لپاره پرې سوې دي د وسلوالو او د خپل مشرانو ترمنځ او په مجموع کې په نړیواله کچه باندې د وسلوالو ډلو د دړې وړې کېدو زمينه یو څه برابر کړې خو ډېر اغیز وینه ده شوی. د نن په خبرونه کې باندې مسلې بحث کوو سي دا ریپورت البته 2009 کال کې بشپړ شوې ده د جون تر ومه پورې خو خبر شوی اوس ویکیلیکس خبر کړی دی یا په ډاګه کړی دی ولی اوس آیا دی کوم کم همغږیستا یا امریکا په لوی لاس غوړی داسې اسناد خبره کیږي چې خو داسې ویل کېده ویکیلیکس په میلیونونو دی امریکای دی امنیتی رازونو اسناد خبره کړی واغه محل زیني تحلیلونه داسې اوسې د په لوی لاس امریکایان ورکی یو یی خبري. خو ولی امریکا نه غوښتل چې د وسلوالو په لغې ډلې د طالبانو نور دغه ډول وسلوالو ډلو مشران په نخه کې یی ولې اغیز نه کړ. په دې باس کې درانه ملمانه دی را سره د سیاسي او روانو مسلو درې درانه شنون کې متی الله خروټی صاحب، زبیر شفیقی صاحب او حلیم تنویر صاحب خپل درې وړو ملمنو ته خره خلاص وایم. خروټی صاحب، په پراخه کچه باندې اوس دغه ریپورت ته خبرګون خول سوی د خپل امریکای تر اوسه نه دفاع وزارت نه سیاسي څه په ویلې دي خو په رسنیو کې ډیر پراخ انعکاس ورکړل شوی ده. دلایل به چې اوس د خبر سوی اول کسړی لیک په دې باندې وغږی اندلو یا بخونکې خدای په نوم په سر کې از تلویزیون د لرلو لیدم کوم جناب استاد شفیق صاحب د تانی په سیب نتاستا احترامات سلام لرم کوم. وګوري اصلا د افغانستان مسائل کوم مطالعه کو د افغانستان مسائل وځي نه یو نظامی اړخ نه لري بلکې د کې سیاسي اړخ سیاسي اړخ به څنګه استخباراتي ډیر سي قوي رول لري. نه تنها د تیر د دولس کلو کې بلکې سلويخ کاله کې چې د نړۍ استخبارات په خصوص د افغانستان د امسایگان استخبارات ډیر کوشش کوي د افغانستان په داخل کې د سي اشخاص افراد او روزي د سي اشخاص افراد استخدام کوي چې یو ورځ نه یو ورځ دوی په درد وخوري. منګه عملاً ګورو د افغانستان اسلامي تحریک طالبان چې د القاعده امریکایان له خوا له مایزه ویلسو دوی په دوه درې ډلو ویشل سو. یو ډله خپل مبارزې ته ادامه ورکړه، یو ډله په خپل کورو کې کیناسته، یو ډله بیرته افغانستان ته راغله. دلته خود په خود بعضی مسائل ته مونږ کوي سو اشاره وکړو او کوي سو چې بعضی مسائل به پوي سو. هغه ډله چې افغانستان ته راغله هغه ډله به د بعضی مشخص کړیو په واسطه ونیول سو، په شرخي زندان ته ولېږل سو. بیا د زندان پل چرخی ده چې خوشی سول پا پاکستان که پا فجی تاول یا شهیدان سول او یا زندان که تروسه ده پاکستان پاکستان زندان که پراته دیم. اصلی خبر ده ده چه دی امریکی استخبارات همیشه خپل استناد اجراتو چی کرده ده پر حقایق باند استناد نکرده. فقط و فقط هر دله یا هر گروپ یا هر اشخاص افراد دی استخبارات شاو خود چی وجود درده ده هر شخص در اشخاص نظریات پاساس اقدام سوایی او نتیجه امداده چه در دقنه نپوری در امریکی متحده ایالات خپل اجراتو که پاتی را غلای پا افغانستان که نه تنها پا افغانستان که بلکه بسیمه که به وزیرستان که به منطقه دی ایران کرخی آغاری نه نمطلق پاتی. اوز دوی غواری چه در خپل اجرات اپدیت که یعنی تازه که یا سر نو کی همزمان چې مسیمه کې اعلان وسو چې پاکستان، افغانستان او امریکا غواړي چې مشترک اجراتو کې دا راپور خپور سو. خو دوی وایي چې ډېر موثر نه و دا کار چې دوی دغه هدفي عملیات کول د لوړپوړو چارواکو
په ضد باندې د ډیر اغیز نه درلود. نو دا اوس ولې خبري هدف دا دی ګوري نو که اوس مثال دغه ډول عملیات کی خاتمان به دوی وجل کی اوس ولې دوی داسې وایي دا اغیز نه کړی نو غواړي په یو ډول باندې په دې مسلې باندې پوښ راوړ نه ویکیلیکس کوم مانګه تاسو ګورو هغه چې فعلاً بعضی موضوعات افشا کوي هغه د امریکا د متحده ایالاتو د استخباراتو په ګټه یادي امریکا د متحده ایالاتو پالیسی نه ده هغه اسناد چې محرم اسناد چې اوس دوی په موقع افشا کوي دوی ته اوس لاس ورغلی تو خبر یو چا سره بخنه غواړم یو چا سره بعضی مواد دي هغه کم کم باسي هغه موقع فصلی فصل ته ګوري د فصل په اساس مثلا یو دکاندار بعضی شان لري هغه وخت ساعت ساعت چې قیمتي پورته سی بیا بازار ته واسي دغه مواد هم چې دوی د اقتصاد کې بازار ته استلاده یا هغه ته استلاده په دې مفهوم ده هغه چې دغه وخت کې ضرورت ده ګوري ډیر زیات جوامع بین المللي فعلا په فشاري پدې کې چې هغه عملیاتونه چې د درې حکومتونو مشترکاً په سیمه کې کوي باید اول دوی بل سره د خپل اهداف شریک کړي یعنی استخباراتي معلوماتونه شریک کړي بل عسکري قوت دی او بل ته اجازه ورنه کې په واسطه د پیلوټانو دغه کوي دلته استخباراتي مسائل باندې چراغ منګ عملاً ګورو چې القاعده او تروریستان په سیمه کې چې پیدا شوی دي دا د یو منبع او مرجع لخوانه تمویل تسلیت زیکیده ته تشخیص کیده هغه منبع ټول دنیا ته روخانه ده او هغه منبع اوس متوجه شوی ده چې ما تسلی تشخیص او تمیل اول ماته توان وکړه نو بینان دغه راپور استل بل اساسي مسله ده تاسو وګورئ د امریکای حکومت اعلان کړی و چې د تفاهم نامې نه وروسته یا هغه قرارداد چې افغانستان سره امضا کوم امنیتي دلیل نه وروسته زه هیڅ ګونه داد طلب طالبان سره نه دارم مشخص زما مستقیم تارگیت القاعده ده نو تو افغانستان حکومت پیگی و طالبان پیگی مخالفین پیگی دغه نقاط سره ټول چې جام کو پدینه نتیجه گیری رسیدو په دې خبر باندې نسیو چې د افغانستان جګړه یا د افغانستان دغه وضعیت فعلا زیاتر د استخباراتي فعالیتونو ته تاثیر لرلو نه غلای نه نور مسایل نه چې من ګورم من په مختلفو وادونو کې شفقي صاحب دغه څېړنه سوي دا یا سیاهي د خپل ریپورت برابر کړی چې اوس نشر سوي د افغانستان ملګری ډلې یو ده ولې بده په دې باور وسې د مخالفینو د مشرانو وجلې ډیر غیظ نه یا مؤثر نه ده بسم الله الرحمن الرحیم د کابل نیوز ټولو درنو لیدونکو ته د بحث ګډونوالو خروچی صاحب او تنویر صاحب ته او تاسو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته واقعیت دا دی چې د اوسنۍ کومه تګلاره چې امریکایي پوځونو یا په مایمو کې امریکایي استخباراتو په دنیا کې په لیکلي دغه منفی ابعاد تر مثبت زیات دي خو دوی دا هر څه چکړي او کوي دوی دا سنجول اقدام دی د څه د حافظ غونډار نه دی مختدا سکاري یو څوک تحلیلوي دا شای مثلا دغه د بی پیلوټ الوتکو بریدونه په د ډورن دغه غالي ته په افغانستان کې یا په یمن کې د القاعده زیات کسان د منځنۍ لوري نور خلق د منځنۍ لوري او نور خلق په ځواب کړي او امریکا د ته په بل نظر ګوري هغه بل د دې لپاره بل تحلیل لري او بل اهداف لري اوس موږ دا باید د تعریفونه باید بل کو امریکا څه غواړي امریکا څه غواړي او څه ترلاسه کړي یا بیا ورسته د ترازو چې افغانان څه غواړي یا نور دنیا څه غواړي د امریکانه او څه شوي دي د ویکلیکس دغه راپور زما باور دی چې په هر قسم تاسو مخکې سوال وکړئ اوس افشا شوی چې په هر خاط په د هر څه لپاره په هر مقصد ورسته افشا شوی هر څه چې په کې ادب دی او دغه راپور چې ویل شوی چې معصر نه دی واقعیت هم دا دی موږ تاسو راځي چې په دا ورځو واقعیت هم دا دی چې دا معصر نه دی نه خپل امریکایانو ویلی چې معصر نه دی ویکیلیکس صرف خبر کړی دی صحیح و سی آی ای چې خپل کل ریپورت لیکه غو کې لیکلی و دوی دغه معصر چې معصر هم نه دی دا اوس دوام ورکوي دا اوس هم دوام ورکوي ان د څه نه دی چې دوی وایي چې معصر نه دی دوی به دیل لار ونیسي او منفی او مثبت پوینټونه ته اشاره کړي د نقاطو په کې دغه منفی سی دی دا ډیر زورور دی یا دا سی دی سی واقعیت هم دا اوسې نه بغاوت زیات کړي ته یو سل او څو بریدونه زیات ته دغه 2012 کال پورې چې په دې ډیونین دغه خواته شوې دي تر یو سل او 28 بریدونه پورې فکر کوم دوبره بریدونه د بی پیلوټ الوتکو شوې چې په غو کې ته 3000 زیات کسان وژل شوی په دغه 3000 نه زیات کسان کې دا سویل کې چې څو شپې ته کسان د طالبانو د القاعده غړي دي نه نور ټول ملکی خلق دي خو دوی چې څو وخت کوم هدف یې چې دغه بریدون وخت
هغه تلاسه کړی هغه دا دی چې په منطقه کې بحران دی، په خلکو کې په منطقه کې نارضایتي ده او دا د دوی په ګټه ده. زه تاسو ته یو مخکې د دې نه چې داسې لږ خلاص د دغه بریدونو د دې شانو چې اصلي هغه څه ده، په 2001 کال کې د سپتمبر پر لسمه د کشر بوش د دفاع وزیر ډونالډ رمسفیلد په پینټاګون کې خپل پوځیان او خپل افسرانو ته یو وینا وکړه چې یو ورځ وروسته دی غونه په د نیویارک په برجونو په پینټاګون باندې حمله وشوې. دا د دوه وینا او د کوم پلان چې و هغه کې څو ډېر خلاص ټکي و، دا چې د امریکا پوځ نور دې ته ضرورت نه لري چې موږ خپل د دې ځای نه پوځونه په زرګونو بوزو چېرته د امریکا د اهدافو لپاره جنګ وکړي. دغه امریکا پوځ باید خصوصي شي، خصوصي قراردادي کمپنیو ته اهداف په ټیکا ورکړ شي او دا به د امریکایانو تلفات هم راکم کړي، مالي مصارف به هم راکم کړي. وروسته د دغه رمسفیلد د دکتورین په نامه چې یاد شو درې ټکې په دې کې ډېر همدا و چې د همغې ورځې نه تر نن پورې امریکا په همدې باندې عمل کوي. خصوصي کېدو خاطر یو د خصوصي کېدو خاطر چې مثلا بلک واټر او د نورې لویې کمپنۍ قراردادونه ورکوي، په افغانستان کې هم ورکړ شوي، دلته بلک واټر هم و، په عراق کې و بلک واټر و، انهم کمپنۍ ده، دا بله سپریم کمپنۍ ده چې لوجستیکي او نظامي اهداف ټول دوی ته ورکول کېږي او دوی کوم دغه چارواکي امریکایي شامل دي، بلکې دا ټول پکې شامل دي. یو دا قراردادیان، دوهم لوی قوي استخبارات او جال چې هغه د نن نه بیا او لوړه ټکنالوژي چې په هغه کې ډرون بې پیلوټه تیارې دي. د دغه درې چې تاسو وګورئ د 2001 کال نه راوروسته ډېر په سرعت ورو ورو دغه شان زیات شوي. مثلا امریکایي پوځیان په ډېرو ځایو کې نشته خو د امریکا قراردادیان جنګي، هغه امریکایان نه دي، تلفات یې بیرته ځي همدغه. حتی په افغانستان کې د امریکا قراردادیان شته چې ظاهرا افغانان دي، هغه د امریکا د اهدافو لپاره جنگي د ډالرو په مقابل کې د کمپاین په نامه سیادي دي پکتیا خو سره خو مننه ډیر زیاته. تنویر صاحب اوس لکه شفیقی صاحب څنګه اشاره وکړه 2009 کې دوی دغه ریپورت سیایي برابر کړی د خو له 2009 نه تر اوس 2014 د خلاصې دوه باندې ده 15 کال نور هم دوی هم دوه عملیاتو ته دوام ورکړي. هدف به څه و دي تر شا؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اهداف امریکایا از اول واضح بود ولی روش کارشان آهسته آهسته فرق میکنه. در اوایل کوشش میکردن از طریق نظامی در افغانستان بتونن تحمیل قدرت کنن و اهداف خود به ثمر برسانن، به خاطر خودشان زیادتر ابتکار عمل به دست میگرفتن و در جنگ ها شرکت میکردن، ولی انحصار تمام وسایل جنگی باز هم در اختیار امریکایا بود. به افغان ها این موقع و فرصت نمی دادن تا اینا در تکنولوژی جنگی هم آگاه شوند و هم در آینده اینا تبهر حاصل کنند تا بتونن در آینده خودکفا گردند. مثال برجستیش هم شما می بینین که ما تا هنوز نتانستیم گردوی بسیار منظم و با تکنولوژی بسیار بلند را داشته باشه. ملت چیزه که امریکایی ها بسیار صادق نبودن. سوالی بود بسیار بباشیم که مثلا بعد از 2009 که راپور برابر میشه عملیات هدفی از یه زیاد میشه ده. مثلا در افغانستان چاپا زیاد شد، تلاشی خانه زیاد شد، که رئیس جمهور سابق بسیار با مشکل تانیست یا من کنه یا عملیات شبانه رو بنا کنه، تا 2013 ای بسیار زیاد مین باوج خود رسید. چرا این دوام میدن؟ ببینید خود از این به باور باشه که یک چیز باید واضح باشه برای تمام ملت افغانستان که افغانستان هدف اصلی است که باید برای یک دراز مدت تحت تسلطشان باشه و اهداف استراتژیک و اهداف اقتصادی دارن. به این خاطر اینا با از هر روش کار میگیرن. همی اکنون که شما در افغانستان میبینین که اختلافات را که در سطح سیاسی و در سطح اقتصادی و نظامی در افغانستان روی کار آمده و بین مردم، این تمام این مسائل روی یک تاکتیک است. ما اول میخوایم در مورد ویکیلیکس باید بگویم یک راپور را که این راپور را که نشر کردن، یعنی یک مؤسسه تک به نام Woodrow Wilson Institute Center است، به نام چی؟ یک کس است به نام سرگن هرسون. او میگه که میگه ما CIA work with the Pakistan to create Taliban. این را در اول گفته بود، منظورشان از این بود که I warned them that we were creating a monster.
یعنی ما میتونیم یک بلای بسیار بزرگ را برای از این کشور منطقه باید به وجود بیاریم. به خاطر چی؟ این هدف اصلیشان است. ما اینطور نکنیم، همونطور که دوستان ما فرمودن، راپورهای ویکیلیکس مثل خوراکای مورد توجه زمان است که اینا آیست آیست به مردم میتن. او که نواوری نداره، ولی اهداف اصلی امریکا که تغییر کرده، شما امروز میبینید که چقدر در افغانستان چقدر تشنج زیاد شده، فقر زیاد شده، بیکاری زیاد شده. امریکایی ها به اهداف خودم با وجود که عساکرشان نیست ولی رسیدن. ما چی مشکل داریم؟ مشکل از این است که ما خل صلاح شدیم، اردو نداریم، اردوی مکمل، ما نتونستیم خود منظم بسازیم در سطح سیاسی، ما نتونستیم که مشکلات خود رفع کنیم، خودکفا باشیم، اردوی ما توانایی ازیر نداره که از خود دفاع کنه و ما احتیاج هستیم و می امریکا که باید برای ما حتی معاش مامورین ما را دوباره بپردازه. اینا اینجا من نام انگلیسی از های ویلیو تارگتینگ، اهداف بلند ارزش، هدفش انمی عملیات خاصی است مثل حکیم الله مسعود کشتن یا چی رقم عملیات است؟ نه خیر، من واقعا باور ندارم به این مسائل. در اینجا بعض اهداف هنوز در از مدت دیگه نهفته است. امریکایی ها از یک طرف میتونن بعض افراد را تطمیع هم کنن و از اونا استفاده کنن. مثلا من در بخش امیگریشن در اروپا کار کردم، در اون وقت هم به اعضای طالبا چی میدادن؟ پناهندگی میدادن و هنوز هم زندگی داره اکثر وزرای طالبا. بعد از تا به حال هم بسیار زندگی خوب دارن. در اینجا اهداف استراتژیک دارن، سه فایل بسیار عمده رو ساختن، یک کمونیستا، دو مجاهدین، سیوم طالبا و تمام افراد برجسته رو همیشه فایل بندی کردن، به همه روابط دارن، از اونها استفاده میکنن، اگه بتونن از اونها سوء استفاده میکنن و از اونها من حیث مهره در سیاست آینده افغانستان استفاده میکنن. صحیح، تشکر. خروج سه ولی وسوی سی یا ولی سیای دی باور وسی کار نور کی زکه ډیر خلک په افغانستان کې دی باور هم وسی امریکایان دی طالبانو لوړپوړي چارواکي رښتیا په نخه کې چې دوی ته معلوم دی باور داسې وو، نو کولای شي دا خوځښت لمنځه یوسي. ګوري کمن بیا دی ولې مثلا ځان ته د دیوال درو سوال کمن شاته لورسو دی افغانستان دی تحریک اسلامي طالبان په وخت کې چې حاکم و دغه مناسبات امریکایان سره وسی، امریکا هیڅ مشکل نه درلود طالبان سره. ایګونه ایلا چې امریکا زلشکش کړ نشکر کشي وکړه د اسامه بن لادن من بهانه وو. او امریکایان ته بار بار ویلي ټول خلک ما غاوري او شاهد دي، امریکایان بار بار دی افغانستان دی حکومت نماینده چې په ملل متحد کې او اوس فیلن کابل کې دغه ما غاوري دي ته پیشنهاد وکړي چې موږ تاسو سره غرض لرو، تاسو خپل کار وکړي، اسامه موږ تاسو پاره. نو دغه ته ګوري خود په خود موضوع کې شاکی چې ما امریکایان افغانانو سره د افغانستان اسلامي تحریک طالبانو مشان سره غرض نه درلود. وخت چې افغانستان حکومت حاضر نه شو چې اسامه بن لادن ته وسپاري د سپتمبر واقع نه وروسته ناګزیرش چې عملیاتي وکړه تا نظام ورتړان کړي. اگر نو مثلا لیکل شوی دي سي د منطقي ته امریکا بل ستراتیژیک پلان وګوري راته ورته کارو سمو سره سوي وای کنه اوس خود اسنه ډیر زیات خبره من دا په دې اصول باندې معتقد اوسم چې د یو هدف ته رسیدلو په خاطر موږ مختلف وسایل باندې متوسل کیږو. اگر امریکایان 50 کاله مخکې هغه زمان چې 50 کاله هم حتی مخکې زمانی چې اعلیحضرت محمد رضا شاه په ایران کې پاچا وو او د انګلیس تخنیک ډیر مخکې تللی و هلته ایران کې، امریکایان کوشش وکړ رضا شاه په ایران کې او بله ایران کې رضا شاه پاچا چې و هغه وخت درته خیم رضا شاه پهلوی انګریزانو دومره تخنیک مخکې تللی و چې په افغانستان کې کومشای چې یو ګلاس یو کور تراته و لندنی ګلاس زمونږ لري هغه خد متبر خلک از خلک چې سرمایه‌دارانو لندنی فرش در لندنی ظرف دا لندنی ظرف ایران نراته. امریکا دیت متوجه سو پیو غرق قبول سبسایدی دی انگریز غطه ماتی ور کرد پی ایران که او خپل طول تختیک یال تراول. حتی په دې اندازه چې زمونږ افغانان شاهد دي چې افغانان مؤسسات کارګران اقتصادي چې اوس ایران ته ځي دا نوې خبره نه ده. آیند لازمت مظاهر شاپ وخت غواړم خپل موضوع ته راځم. وخت سیدا مخ اوله کو منګ شاید استو چې د 35 ساتونه په کیلو کیلو افغانان او مهاجر افغانستان ته راولند، یعنی مقصد می دا چې امریکایانو په تاوان په قبول سبسیدی د انګریزانو په خیغان التغشته ک او خپل په خیزه پیزای کم د قصي نظر سیاسي نه هم اقتصادي نه د افغانستان پکله امغه وخت کې امریکای سره مفکوره او په دې مفکوره چې څو وخت بازه افغانستان کې هم د سې نقطې پیدا کوم یا د سې موضوع پیدا سي چې زه افغانستان ته لارسم 50 کاله مخکې خپل جاسوسان استخدام کړی او اشخاص افراد لګل او اما د اسامه مسله د سې واسه
بانه ورته سو چې نه کله کله د امریکای امریکا سیاست مداران وای چې مونږ افغانستان ډیر په اسانۍ لاسته راول د سیمن ګمان نه کوو په دې د افغانستان تاریخ چې سکندر کبیر سکندر کبیر هغه نو روسه د انګریزانو مسله د روسانو موجوده چې مطالعه وکړو افغانستان مفته سو ګلاس نه سره راولای هغه دغه اخري هغه استراتیژي هدف اما دغه تاکتیکی مسله پیدا سو بیا هم د طالبان اسلامي تاریخ مشران سره قطعا امریکایان غندل دو غرض لوت مګوتاس شهید است استاد یاسر یو اساس مورد د طالبان وو هغه د افغانستان حکومت ونی او بس په چرخی کې بندي او بس په چرخی کې دا وسه دوی ته په لوی لاس د موخي ور کول امداد است وای امکان ګوري دای اوت پاکستان دلال پاکستان کې بیا وزل سو ګوري دا باریکی دا معما نه ده خود په خود موضوع رو خانکه ای چې امریکایان غرض نه درلود افغانستان د اسلامي تاریخ مشران سره همدا اوس ګوري تیر هفته کې په پاکستان کې د القاعده یو غټ هغه غړی ونیول سو دا د چی شیخ کاراندوی ده د طالبان اسلامي تاریخ اکثر وزیران شورا غړي په پاکستان کې شته ګرځي هغه سره غرض نه لري نو پس بیرته راځو خپل اصلي خبرې باندې اصلي مسله دا ده چې امریکایانو تر همغه او چې افغانستان تر راغل اوس د افغانستان کله کې چې استاد تنویر ته اشاره وکړه دوی ډیر سي عميق غل لري چې د ځان وختو کې نه وزي دا ډیر نه تقریبا د قرن په حساب حساب کو دوی خپل موجوده دلته سنجولای ده نو بینان د دې مسله په دې مهرو په سیګرزي بهانه وته سوې مهرو په سیګرزي او هغه مهرم مثلا یو کس ته وای چې د دا په وزن ما مظاهره نه مغه نه وزنی منه نه رضایت شفیقی صاحب دا پښتنه غوړم تاسو مراجع کوم دوی په لوی لاس دغه ریپورت په اساس کې دوی کې دا باور په امریکای کې اوس فائدہ نه لري دا کسان چې موږ وزو د مشتان یا د لوړ اهداف یا ارزخ لرونکو کسان لاسیب دي خو دا سی او کرشتيام دوی لکه څنګه ستاسو وړاندې ورته اشاره وکړه د دې تر شا نور اهداف اوسه بغاوت پراخ کی ما مخکې تاسو ته ویلم غو خپل په خوانوي خبرو په دوام موږ د امریکا پر وتا یا د نورو هیوادونو پر وتا چې کله دغلته دعوت ورکړ شوی یا کوم خلق چې په داخل کې ورسره همکار دي هغه دغه بهرنیانو ته ډېر زیات په امیدوارۍ کتل یو ډېر زیات تو د شعارونه دی هغه په پلاوی کوي خو نړیوال قوتونه خصوصا امریکا غونډې په خوانی شوروي غونډې هغه د خپل اهدافو نه پرته بل څه نه پیژني هغه ته د لوړ ارزښت لرونکو اهداف هم خپل اهداف خبره یې ما خپل اهداف دي دغه ته څنګه بیا چیرته 15 سلنه اشتراک دی عمل د نورو سره د اهدافو شرکت 15 سلنه د هغه خلکو تر درایت او خیاري پورې اړه لري چې دوی سره معاملې کوي د موږ مسله متاسفانه څو خرابې وې پکې اول چې امریکا افغانستان ته راغلی امریکا د ملګرو ملتونو د پریکړو نه مخ د اوساما د نیولو یا د وژلو په افغانستان حمله کړی اول د دوی عسکر راغلی د طالبانو رژیم را نسکور شوی وروسته بیا حکومت جوړ شوی په بون کې و هغه راغلی اغه حکومت بیا نړیوالې ټولنې پریکړې کړې ملګرو ملتونو 1300 پوز راغلای امریکایي ځواکونه د ترهګرۍ سره د مبارزې په نامه افغانستان ته مخ راغلي او مرکزونه نیولي او افغانستان په یو قسم اشغال و د جوړوستا بیا موږ د دې موږ دوستان د دوی سره دوی ته تعهدونه داسې ژمنې ور سره کړې داسې تعهدونه ور سره لاسلیک کړي چې افغانستان د مزکه او پازا واکه دوی ته ورکړی و دا خو د مخبل خلا ده نیم خپل ذات دی وسم امریکایانو دی همغه حواله ورځ نه تنن پوره نه دی موږ دی حکومت د بنسټونو په پیوړ کولو کې نه دی غژمنو چې په بون کې شوی وي نه دی غژمنو چې خصوصا په خپل امریکا دی موږ دی هواد سره کړی دی موږ دی مشرانو سره کړی هغه ټول نه دی تاسو سره کړی هغه بنیادی کومې ژمنه چې موږ ملت کومې هلې درلو دی هغه نه دی تاسو سره شوی دی جنگ پر اړه هم امریکا که خپل دښمنانو په سیګر زیدي وغو ته څنګه ګورای موږ په 2013 کال دا خبره دوی په خپل افشا کړې سی آی ای په واسطه ته امریکا د قانوني شبکې سره غوښتل تماسونه ونیسي تا کې نو خپل خبرې سره وشوي امریکا د مخکې دوستانو شې اشاره ورته کې د موږ خبرو په تایید او دوام امریکا د نورو دنیا خلکو ته په دوه رقمه ګوري یا دښمن یا مهره او د کار یو پچا د سیال په حیث د اروپا ته هم نه ګوري اروپا چې په خپل پښو ولاړه د خپل خوري او خپل شي سیالان اروپا نه بولي
دا موږ باندې خلک خو بيخي نه بولي دا موږ اشتباه و چې موږ دوی د سپیکر کوو چې دوی دلته راغلي دي ډېر د انسانيت خواخوږي دا د موږ سره ډېر دا سه خوب خیال دی ډېر زیات مننه لاندې د مخلوق تخپل باسته هم دې مسلې باندې راګرځو.